لیکن یو غر چیغا نن پا مصر کی رے او بحر قلزم سر تقریبا لگ نزدے رے چیغی تا جبلی تور وی دام پا دی غرونو کی قیمتی غر دے دا ولی قیمتی غر دے زکا خدای پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام لا پا دقا غر کی تورات ورکڑے دے اللہ پا قرآن شریف کے فرمائیں وواعدنا موسیٰ ثلاثین لیلا واتممناها بعشرین موسیٰ علیہ السلام چکل وادی تیہ تلار او وادی سینا و توی دا دا بحر قلزم پا غارا لوی میدان دے دا پینزوش پگو گینٹو پا مزل یو طرف تا پانچے گینٹے دا موٹر مزل دے بل طرف تے بل طرف بیت المقدس او فلسطین او آغا طرفونو سر لگے دل دے اسرائیلو سر او بلخوا بحر قلزم دے دا دیر لق دق بیدان دے زکا من پا موٹر کے پاکی سفرو کو کل چه مونگ پوری و تو دا قاهره نا حال تا دو دریابون دی بحر قلزم ده یو یو بلا بحیره دا دا دو دریابون یو زیشوی دی او دی او نهر پکی انگریزانو برطانیه والا یو وقت که جور کرده دی نهر سویز و تا وی و دی نهر سویز دا دوار دریابون یو کرده دی دوی چی با پا دی بحر قلزم که پا بحری بیلو که سامان راولو نو بیا به دی بل دریاب تا چی رساو نو پترکونو که بی رساو او که پا بل لار بی راتاو نو دا میاشتو مزل با و تا زیاده دا نو یو وقت که دا برطانی حکومت و دا مصر دا غیلان دیو نو دا برطانی حکومت دا دی دوارو دریابونو میانس که یو نیرو استو نهر سویز وطاو نو اس جس پا غیزی خو یو جس بتلیشی زکر لک تنگ دی تنگ خو ندی منگو تا تنگ وایو سمندر دریابون دوال یو زیکلی نو یو یو جس پتلیشی بحری جس غرق جس پتلیشی یو دو پی پا یو وقت که نپری دی دا غیلان دی سورنگ دی نا اغا سمندر دریاب دا نهر سویز لان دی نو پا اغا سورنگ که جی گاڑی لان دی دی نو مونگ پا سورنگ چه پوری و تو نو دا اغا دینا دا غار تورا پوری جبل تورا پوری تقریبا شپگنی مگین تی یا پینزان لکلار کی پکی مونږ او درې دلی مونږ خوا تو گین ټو کې ورسېدو ولار کی پکی زې پدې مونږ او درې دلی او بالکل اوس پکی زې پدې سوالو وانه کورونه جوړ شې وی دي او خلکو پکی زې پدې لګ لګ پټي جوړ کړی دي داسې جیرب جیرب دو دو جیرما کولډې لره لره په فاصله لکه یو دلته کې خلک اوسېږي نو 400 کې اوسېږي نو بیا ناګومان کې اوسېږي داسې مسله ده داسې لره لره او نور کولا او دشت بیا باندې نو د دې وادی تیه وادی سینا اخیری سر ته چې بنده ورسیږي نو هلته کې دا جبل تور راځي چې کوم ځای کې حضرت موسی علیه السلام د فرعون نه قوم پورې است خبره ته بله جمعه انشاءالله وې او هلته په دې لق دق میدان کې د خپل قوم بن اسرائیل دیره کړل لومبی دوی ته د اوبو تکلیف راغی وې دستس پا موسی ربه اللہ نے ابو غخت جا خدایا دا خود لق دق میدان دے مہاما خود دریاف شتا بحر قلزم اخو مالگی جن ترخیو بری نا اللہ و توی یو کانی ہوا پا دے امسا باندے نا چی کانی پا کونتے پا امسا ہوا نا فن فجرت من حسن تا عشر عینن نا دول سکویان پیدا شوالتا قد علم کلو ناس مشربهم دول سقومو ذکر دا یعقوب علیہ السلام بچیو دا یوسف علیہ السلام رونا دا غی اولادو نو ارچا تا اخپل زیو خوچ استادق کوی دا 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 اکویان مولی دل نور اکویانو کی اوبنیش تا سر پیو کوی کی اوبنی او دا سلک پا غالا و تا بورد لگی دل دا بورد باندی لگری آباری موسی یعنی دا اغا اکویان دی چی کم دا موسی علیہ السلام دا کونتے دا غزار نا پیدا شوی بیوی من اوگی یوسف کو نو من او سلوا بنا تل ترنجبین او سیسے دا بے خوانن نو بیوی زمون خودل تا باده نشتا او دا خونور دے نو اللہ پاک زللنا علیہم الغمام وانزلنا علیہم المن والسلوا نو خودے پی بر ویرد نامست سپینا آلو ویرد ہوا بلگی دا نو بیوی مونگ لوس یو قانون پکار دے چی دا قانون لاندے مونگ جن تیرو
نو حضرت موسی علیہ السلام اللہ سره مشوره وکړه چې خدای زما دې قوم له یو نظام پکار یو قانون چې دا غیلان دي جون تیر کی پاغه یو کتاب را لناکا چې دوی ته عبادت هم پکې خو دې شي دی به عبادت څنګه کوي او دی به یو بل سره څنګه جون تیرای او کدی که سو کوال تا کول جگړې کی داغه فیصلې بسنګ کیږي پورا د جون یو نظام الله مالا نو الله وتو ډیر خدا او کوه تور تناش جبل تور نو ماته یو ډیر شروع دی عبادتو کا نو زبدل یو قانون درکم او یو کتاب بدل درکم نو موسی علیہ السلام لړ کوه تور تا وخت تیر جمعه تاسو تما ویلو د دې کوه تور لاندې اغه زیره چې کوم ځای کې موسی علیہ السلام سره خدای په خبره کړي او موسی علیہ السلام له پیغمبري ورکړي مونږ چې تلو نو دلار کې خې طرف ته د قزیره ځي دا چې کوم ځای غوونه تیر جمعه ما ویلو او خدای پاک موسی علیہ السلام سره خبره کړي نه نو اغه د ځمکه نه 2 کیلومتر او چت ته غځي او دا کوم ځای کې چې موسی علیہ السلام چلېسته دا 2 کیلومتر په غر کې او چت ته او کیلومتر او سخ غر دی پټول غرونو کې د اوچت غر دی ما وی خدای مرګری را سر یو ما سره زوی ونی احمد یو ما سره ری دار شاه او زما د ماما زوی دی محمد جی صاحب زوی الله دې خوشاله او یو دا جامع زهر یو طالب العلم د پنجاب ام ځان سره بوتلو مونږ وی چې مونږ تلا را سانش مونږ درې کسان او مرګرو مشوره دا راکړه چې د شپې بخېجه دروازې ګرمې وي د شپې بخېجه نو شپه کې به ځان رساوې نو سار وختي دغه ځای کې نور چې راخېږي دغه نور یو عجیبه نظاره ای او ډېر خلک دغه سار د شپې ځان رسای شپه کې دغه نور عبادت کوي هلته نو ما وینې زه خو په دې نیت نه ځم چې د نور دا نظاره وکړو دا خو د دې نور د عبادت کوونکو سره تشبیه راځي نانیت پکې بالکل نه کو خدا شپې تلل په دې وجه مونږ غواړه کړل چې وي دروازه بیا ګرمي مې په کوزېدو او په خاتو کې نو د شپې به تاسو ځې نو ما خو نیت یقین وکړ که په ځان دا یقین و چې زه به اووه میله په غر کې مزل به زه سینګ کړم ما نه خو دا درې څلور کاله و چې پرله پسې ګرځېدل نه کېږي وګاړې ته وخېږم یو مدرسې ته لاړ شم هغه مدرسه کې چې درس وکړم ګاړې ته وخېږم بلې ته لاړ شم هلته چې درس وکړم او ګاډي ته روخېږم واپس کور ته راځم ماسخوتن ګرځېدل کم دي خدایه دا څه مسله ده او شوق مې ډېر زیات زړه مې کېده چې بره وخېږم نو ملګرو ته مې داسې کو چې د یو ځای ته خو ځو هغه خو اسان دی هغې ته خو سړی ختی شي دوه کیلومتره څه خبره ده هغه پروت مزل دی دې ته به لاړ شو او مې زه به درته لاندې کېنم او تاسو به بره وخېږي نو ماته چا وې چې سمندې په اوښم پکې مزل کېږي هلته اوښان ولاړې نو سمندې په اوښ مزل وکړه بیا بره اوښ نشي تللی بیا به په پوړو ځې خو هغه پوړی سینګ پوړی دی هغه داسې پوړی نه دي لکه مونږ چې ځان له خپلې پوړی جوړې کړي هغه په غر کې پوړی جوړې شوې دي ګټې خودې دي ګټې نو یو پوړی پټ اوچته ده بله دوه پټه اوچته ده بله کمه ده بله زیاته ده ګټې خودې دي عامو خلکو حکومت نه سرکار نه دي جوړې کړې د ځان د خلکو د سهولت ده مسافرو دپاره او سیاحینو دپاره نو په ګټه به لاس ږدې نو په پوړی به خېږې ځان له ګران کان ما وی زه ډېره ښه ده په اوښ به سورلي وکړو سنت به مادا شي او سلار به م راته لنډه شي هلته د پولیس چوکۍ ده پولیس والا باقاعده یوازې به نه دي هغې به دله خپل دلیل درکوي سړی بدله درکوي دا قانون دی ځکه چې غر کې ځای په ځای نورې لارې هم دي نو هغه هلک ته لار معلوم وي هلته ولاړې باقاعده چغې وي ما بوځئ ما بوځئ ما بوځئ او د هغوی د حکومت دوه نیم سوه روپۍ اخلي هغې ورته جونۍ وایي د هغوی روپۍ ته د مصر جونۍ وایي دوه نیم سوه روپۍ اخلي دوه نیم سوه د هغوی یوه روپۍ او زمونږ پاوباندې اته روپۍ برابرېږي روپۍ په مونږ درانه ده دا غی قانون دی او چې په اوخ زوب دی په اوخ لک مزل کیږي درې سلور کیلومتر پیزی په غر کې نو هغه هم دوه نیم سوه روپۍ اخلي دا غوی روپۍ دا خدای نوم مې واغش ما الله ما غوندې کمزور انسان بیا د وجود نه درون انسان بیا چې ما په کلی کې پیاده مزل نه دی کړی دا درې سلور کاله نو خدای زه به بره سینګ خېږم خو مې الله ستا نه سوال کوم دا راته آسان کړه الله نه مې سوال وکړه اوس شپه م ده
بیٹری امرا سر روانش دلیل سرم بیٹری ما یو دکاندارو اگر دا می کونٹے وانشت می کونٹے را اسوام سا دا بنان سرک یو زی که چلالو پیادم تقریبا یو دری که دری نیم کلومیتر مزل خون پیاداو دا لگ لگو چکتے نوال تا دا اوخانو والا ناستو شپاوا اغیب دی مسافرو تا ناستے نو مای لکا مونگ لی اوخ راکی مرگرو تمی نمون پا اوخ نزو نو اغی اوخ را تراک نو اوخ دا سی جی بغن دی شیو چی پا اغی سوری دل زان لمسال دا اغی که شاتم دا سی یو موگی غندوی دا کت دخپی پشان او مخی تموی نو سلی دی میس که پا کی نیخ پا یو خوابل خوانه اغا شاتا بتا دا بری ددوالی چی شاتا و نخویگی او مخی طرف تا بده خیط لگی دلی چی اخواو نگرزیگی نو چی اوخ تاو ختم اغا سرقلی زی تنگ بوزو پا کی نشون برا باره بی زدی بیارا کشون میدا خو تنگ دی بل غطو خیرا وستا نو بیا پا کی چی ورو ختم پا اغا اوخ بانده بیا ستومان اون پا اوخ چی ختم میدا پیادر علخو ولی زکا وارا لارا نو غرو اوخ با کل برخطا و کل بخکتا کزیدا دو دای خمامی پریوتم زکا لانده تا ترین میدانو دیر لری اوگد یو خوان غرده او بل خوان لانده دیر جاوره ده یو خدای پاکا اوخ والا تمی میرا بانیو که او اغی اوخ پریخو پلی غردو او شاعتا با اوخ تا ولارو شاعتا بیٹا پاو من خدای مندو نوی تا سپا مصیبت که باوله ده یو ده چه اوخ نیغ نتکن پاوار الار بیام گزانه کهی اما کلا برا خطو شاعتا با می درده املا با می خوک شوا کلا با دا برا نلاندی کزی دا نو خیطا با می خوک شوا او کلا با دا سه پترسو شو مای خدای کتر نگرده اگه تا می دا اوخ دی ادرا و ادرا و ادرا و اگه بینا بیا مونگ نشاعتا پولیس والا تا پس کهی دیر تنگون پا اگه اوخ که دیر زیاد او خواه او سه تا ورا سه دا که ورا سه می بد داده کیکتی وی لگ مزلشتا می بس ادرگا بس کشم دی دا مرگری را پس پیاده را روانو ساگانه غشته ما ویله که باس دخو بیا پا اوخ نور نزم ستر اکلم بلا میم خوگیده و خیط میم خوگیده اوخ نکوز شم لگ دمش نو بیا پیاده مدل نو شورو که غر کی و سخیج نو زکم زی خطشم یو یو پاوله پا دو دو پاوله با ختم او که ناسته دم با سالور سالور پینزه پینزه پاوله با ختم او که ناسته دم با خو یر تاسو پا خود اقنو که جمعات که ناسته ما اللہ سانک لا دا اللہ دا طرف نا چی دا خود فضل و کرم نو نو گرانوا نو ماوی دقا وقتی دا ما سوچ که حضرت موسی علیہ السلام را دی خدای دی پیغمبرانو دا دی امت دا هدایت نفارا او دا دی دین دا خاطره او دا اللہ دا دین دا خاطره سمر تکلیفونه تیر کردی سمرا نازک وجودونو نیازبین خلقو اللہ تخوا خلقو موسیٰ علیہ السلام دل تختلی دی سمرا خواری کردی دا او یوازی خونه دی تلی که دی اتزان سر دیر شروع و سامان بمولی خوراک بم که کن دا دیر شروع و ببی مولیل تخو بم نشتا دا دیر شروع و دا پار بیزان سر بستره مولی ال تخو بسترم نشتا غردی نو بستره صادر دا یخنه گرمه دا بخامخ انتظام کردی دا خوراک و دا سکاک زکر قرآن وی قرآن شریف خود دروغ نوی قرآن شریف خود رشتیا وی الحمدلله او قرآن وی وعدنا موسى 30 لیلا و اتممناها بی عشر دیر شپی تیر اکلی لسم و سر زیادی کلی نو سلویخ شپو تاو رسید خواه سلویخ شپی تا تیر اکلی اس کنت بجانب الغربی بجانب تور الایمن قرآن شریف ذکر کلی دیگر او دا قرآن شریف الاخونم خولی دی غربی جانب او خی طرف تو فلان فلان خیر پدیر تکلیف باندې مونږ روان شیو تقریبا نه نیمه لس بجې روان شیو او صدرې درې نیمه بجې بر او رسید او پلار باران بلا بیلو خشت خپل احساس کی برال داسې باران بنو چې غسړې دغه کی تنگ کی خو یو پشم برا پرې وته د ساس کو بیا به بند شو بیا به یو پشم را پرې وته بیا به بند شو سخت یخنی و برا مون خو جدی دی نتلو زان سرم دغنوڑی سویٹری میٹری اکتا التا چیو رسیدو نو خلق وی گوری بر یخنی دا نو ما دو بنین آوا چول یو بنین دا پاسا می بل واچو او دا یو رومال می دا سر دا ٹو پیلان دیکو او مخت می پکیو تالا
بل می دادید از تطوپی دا پاس واچو واسکت که می زانون گو زان سر سادرون واغشتل خواقا مونشو گردونی زکم اگا خطل گران دمارون براو خطو درینی می سلور بجول تقریبا یا دری بجی بویچی خود پاک بفضل براو خطو اصلی را سران چه براو خطو نو برای او جماعت تیرا کوت شان جماعت پوتینی جماعت تیر دوم روی لکه زمون دا دغ دیوال نرستن پورستن ندیده پور دیر را کوتی جماعت یه را گمان کوم چه داسه یو طرف بس شل پوتا یا پینزیش پوتا و بل طرف بس پینزل شپالس پوتا را کوتی جماعت بس او هوا لگیده چه بلشان یه خوا لگیده او باران با چپشو بیا با بن شو پا جماعت وردن نشو یخنیم که دا وجودونم خوگیدل بلا مزنم کرد نو مرگر تمی پا دی جماعت که ڈڑا ہوا ہے سار بسر گور نو یو خوا جماعت تے بل خوا دا عیسایان و چرچ دے دا مسلمانان و جماعت عیسایانم دا غلط دی دا عیسایان و عبادت خانه دا بس یو بل تمخامخ دی لگا فاصله دا لگا غندیم اڑا خواو معمولی شان او بلا جانی مازون جماعت کے پراتو امر آواغ استر سر تم کے خودن دروازم بند اکڑا دکا یا خواوارات لا مرگرو تمہیں لگ یو گنتنی مدمش ہے نو بیا با یو دو دو رکات اس ارسو نچے موسکی گی لگ منز با پکیو کہہ دے دیکھیں دکا دا دیر قیمتی غر دے دا اغا غر دے کہ دل تم موسیٰ علیہ السلام سر خود پاک خبری کریں او بیا قوم زده توسویم که دلتا نور نور سشوین نو ال تکی من اغش پتی رکل گنتا نیما بیا پاسی دو دسو نمکلد او منزم پکیو کل بیا ملگا دادا وانا اسی دا خوب دا پانا نا بیا نور رو خد نو دی جماعت لانده غار دی دا جماعت نا چی بار او تو رناو لگی دا نو لانده کشو نو اغا غار تا وردن نشو چه کم غار که حضرت موسی علیه السلام رب العالمین تسلویخ تردش پی عبادت کرده سری حیران شد چه خدایا دلتا موسی علیه السلام سنگ وقت دیرم اللہ دلتا که سنگ عبادت کرده اللہ بچه تاسانا کنو بیل خبر دا یعنی پا اقل دیر اگران خبر دا دکه لانده پا پاولو منگور کس شو او غارم را کوت غارو دوم را غارو چه کٹ پا کیل پا خواره زیگی سلی پاکی خپی و غزولی شی پاکی سم چه سم لی نو خپی پاکی کولا و غزیگی او لک شان پلن دی او دو کسا پاکی سم لاستی دی چی یعنی داسی دا دو او کٹو یا یو نیم کٹ پا اندازه با پلنی او دا کٹ نبا یو سلو پینزه لیشتی یا یو سو لیشتی با اگدی اغا غار که منگا لگ وقت تیر که پاکی که ناس اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام توی دی غار تناش نو پا دا غار که حضرت موسیٰ علیہ السلام دیرش پی تیر نو روح المانی که دا دیلمی پا حوالای او حدیث نقل نی اگر چی زمون علماء دا دیلمی روایت دا دیر زیاد دا غا نور کئی تقویت نور کئی دا دیلمی روایت نو آگی کی دی چی کلا موسیٰ علیہ السلام دیر شپی تیر اکڑی نو بیا خود پاک سر خبر و اراده باو دا ملاقات نو دا مسواک و مگا نو رب العالمین ورطوی دا مسواک دی ولی اومگا دا روجدار دا خلین یو سام غندی دی مسواک دی ولی اومگا دا روجدار دا خلی خوشبو دا خوپا ما دا مشکو دا خوشبوین هم خشته لگی نو اللہ سرده بیا دوباره نور روجی و نیسا دیر شرده دیونه وی لس رده نور روجی و نیسا دا دا دیلمی پا حوالا روح المانی دا حدیث و نور کتابونو نقل کرده خون اگر نور علماء و یغوی دا دی مسواک دا مگلو ذکر نکی خو بس دیر شپی دی قرآن شریف که اللہ فرمائی او لس و سر خود پاک زیاده کرده فتم میقات ربه اربعین لیلا دا خود سر چکم وقت مقرر کرده و سلویخ شپی پورا کرده سلویخش پی چی موسیٰ علیہ السلام دلتا پورا کرد حالتا یو بل غم پیخ شوی دی خواه غبرتا بل جمعه ویم انشال حالتا سامیریس خیلی جوڑ کرد چی موسیٰ علیہ السلام خو خدا خدای ملاقات لطور تا خطلی ری او خدای دلتا را غلی ری قوم حالتا دسخی بادت شروع کرد موسیٰ علیہ السلام تا لپتا نلگ سلویخ رو دی چی موسیٰ علیہ السلام کل پورا کرد نا اللہ ولا تورات ورک پا تختو لکل تورات و رسوم را گرانه دا دا تخته با زن سر پده او کلومیتر غر واپس را گوزنی
قسم دی هغه ختلې بیل ګرانو او کوزیدلې بیل ګرانو. کوزیدل خود په خپل د 2 کیلومتره مې بغیر د اوخنه ورا کوشم، او کوزیدل ګران په دې چې کونډه به دم خوګي، او دا پتونان او دا سپینه به دی خوګي. نو چې ویخ تر اور رسیدم یو دوه درې دمې مې پکې وکړې، خو چې ویخ تر اور رسیدم یقین وکم ما دا نه وی چې د خپل د مخپلې دی داسې کوګوک بتلم راتلم. یو طرف نه یو کس نیولی وم، بل خوا مې کونټه نیولې وه. نو الله ونه تورات ورک، نو چې الله تورات ورک او الله ورسره بیا خبرې وکړې، یو ځل خو یې ورسره مخکې خبرې کړې وې لاندې، یو ځل یې په دې غر د پاسه ورسره بیا خبرې وکړې، نو د موسی علیه السلام په زړه کې شوق پیدا شو. د الله خبرې خو خوندورې، خشته، ښکلې وي، مزیدارې وي. نو موسی علیه السلام فورا وې رب ارینی انظر الیک، خدای ما ته ځانم لګو خاجرې ووینم. خبرې څونه ښکلې دي او څومره ښایسته او مزیدارې خوندورې دي، نو الله ته به څومره ښکلې او څومره ښایسته به. حدیث کې راځي ان الله جمیل یحب الجمال، خدای پاک ښکلې دی، ښایسته دی او دول او حسن یې خوښه مې. خدای ما ته ځان وښې. الله وی لن ترانی، ته ما نشي لیدلې دی دنیا کې، لیدل ګران دی ما نشي لیدلې، او آخرت کې به انشاء الله مونږ ټول خدای پاک وینو که خیر انشاء. ذکر قرآن شریف کے رب العالمین فرمائے وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربها ناظرہ، مخونه به خدای ته ګوري او دا مخونه به خوشحالی تر و تازه چې پر مخ موږ د رب العالمین ملاقات وکړو. یو روایت کې راځي چې کله جنتیان خدای پاک جنت ته داخل کی، نو یو میدان دی، په هغه میدان کې به دا ټول جنتیان راغونډ کی، او دا جنتیان به د دنیا د یوې هفتې په مقدار په دغه میدان کې راغونډیږي، لکه د جمعې مانځله چې موږ جومات ته راځو دا به راغونډیږي. نو رب العالمین به ته تپوس وکړي، څوک به د نور په کرسو ناستی، څوک به د یعقوت په کرسو ناستی، څوک به په مختلفو د هیرو جواهراتو په کرسو باندې به ناستی. نو الله به ورته وي جنتیانو څنګه یې خوشحاله یې؟ الله ډېر خوشحاله یې استا حمد څه نعمتونو کې کمی شته؟ نه الله، هر څه میلاویږي. داسې څه نشته چې موږ محسوس کړو. بیمارو نخلا دلته خو سړی په مال دولت خوشحالي، خو ټینشن غم پریشانی بیماری د مرګ یاره دا قصې پیسې وي، هلته خو داسې نشته. اس غم، اس فکر، اس ټینشن، اس پریشانی دا پکې نشته. نه بیماری شته، نه ډاکټر شته، او نه مریض پکې شته، نه ستړی والی شته، او نه پکې سړی به اسې ډډه والی. خو داسې بلی لکه دنیا چې سړی ستړی شي، جامې به بدلی خو د خیرنتوب د وجې به نه بدلی. اسې د خوند لپاره لکه ناوې خو جامه خیرنه نه، او د خوند لپاره یې بدلی را بدلی. یا یو سړی ستړی نه او اسې بالښت ته ډډه وي د خوند لپاره، تیاره پکې نشته، ټوله رڼا رڼا ده. د خوراک سیزونه چې څه ستا زړه غواړي، ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون، چې څه د خدای نه غواړي وړکې دسه تیریږي، الله به دله درکوي. نو هلته څه کمی دی؟ بندگانو وایه کنه، او ای خوراک به سنګی، نزلا من غفور الرحیم، ټول به د خدای مهلباني. یو یو سړی د مېلمستوب جونتي بل شانتي، یو د خپل کور روټه، یو د مېلمستوب روټه. نو هر وخت چې جنتی روټه خوري مېلمه بای، هر وخت او مېلمه به دچی د رب العالمین مېلمه بای. خدای دې زمونږ نصیب کی ان شاء الله، مونږ له خدای را کوي که خیره، مونږ له خدای ایمان را کړی. بس فرونو د ګنا نه ځان ساته، نیکو ته توجه کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو په دایره کې کوشش کوي چې جون تیر کې، او د عالمانو سره مینه ساته، خبرې اوري، دین ته زده کوي، تقریرونه اوري، جمعات ترازه ذکر کوي. خدای پاک باقی مونږ خو هغه څه نشو کولی کوم چې صحابه کړی دي. شیطان کمزوری یو مونږ، او بل خوا نفس دی، خو د خدای نه غواړي چې خدای مونږ له جنت راکړي. اللهم انا نسأل الجنة ونعيمها وما قرب اليها من قول او عمل. رسول الله مبارک بدا دعا کولا، خدای وی مونږ له جنت راکه، الله د جنت نعمتونه راکه، خدای هغه خبرې او هغه کار را نواله چې په کوم خبرو په کوم کار سره جنت ته رسي، دا دعا به کول. نو وی نس نعمت وګوره که څه کمی وی، وی الله هیڅ کمی نشته. وی وګوره کنه وګواړی که څه، الله څوک غواړو مونږ چې څه غواړو ملاویږي. نو رب العالمین به تخپل ځان و خی، دیدار د الله به وکړي.
وجوه يومئذ ناظرة الى ربها ناظرة نو چې دوی الله ته وګوري کنه نو چې په جنت کې څومره زرګونه کال تیر کړی دي او د جنت خوشاله تیر کړی دي ابد الله د یو سکند په دیدار د خلکو نه یی ریشي دومره به د خدای په لیدو کې خواندي دومره به خواندي او چې واپس راشي د خدای د لیدلو به په دوی یو سر پیدا شوي دی به نورم ښکلی شي او خوشبویه بتی دی نو چه کور تراشی نو خده باوتاوی حوری باوتاوی اخپل خده وی تو خونن دیر خشته دا بخاری شریف حدیث دیر مسلم شریف دا تیر میزی وی تو خونن دیر خشته دیر خکوله دیر خوشبویه تس چل شوی دی نو دی باوتاوی زبا خشته نیم زبا خکوله نیم زبا خوشبویه نیم رأینا رب عز و جل الجبار من خپل اللہ لیدلی دی مونږ د خپل رب سره ملاقات شوی دی او چې الله سره ملاقات وشي او مونږ ته واپس کیږو نو هغه سر به په مونږ نه پریوزي یو سړی چې د ګلونو باغ ته لاړ شي او د ګلونو په هغه خوشبویه کې یا تا تاری په دوکان کې وخت تیر کړي او دی واپس راځي نو د هغه هغه سر پرې پریوزي که نه پریوزي نو دقه رنګیې د رب العالمین اگه دا ملاقات سر راما نو خونده نو حضرت موسی علیه السلام اللہ تی رب ارینی ما تزانو خایدر تا گورم ویلن ترانی ما نشی لیدل نه اللہ می ربانی بکی ما تبزان خی خبر دی دیر خکولی دی خشته دی اللہ تب سمر خکولی تب سمر خشته رب العالمین ما تبزان خی نه خیبا موسی علیه السلام خود جلالی مزاج انسان هم اللہ وی نه اخیره که الله و توی خیه و کارو که زده غر تزان یو معمولی غند جلک خیم ولیکن انظر الى الجبل فین استقر مکان فسوف ترانی ده غر تلق غند زان معمولی و جلک پل خیمه نو کده پده تین شو تبا می بیووی نی او که غر تین نشو تکلی شو تبا می سنگووی نی دنیا که اغا طاقت نیش تا خیرت که به انشاءاللہ پسترگو که اغا طاقت فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا قران شريف کې الله فرمایي چې الله پاک معمولی د خپل نور یو جلک غر تاو خو غر ټوکلي ټوکلي شو ټوټي ټوټي شو او موسی عليه السلام باندې هیبت راغی به هوښه پرې و اغه غر تنن سبا جبل دکا وای اغه د کوه تور نه چې سړی را کوزیږي نو په لاره هغه ټوکلی ټوکلی پروت دی داسې وړی وړی ټوکلی وړی وړی خو نه دي غټې دي مونږ ته د غر په نسبت وړی ښکاري دا یې زما د دې لاس په اندازه دوه دوه ګزه مربع یو یو ګز مربع درې درې ګزه څلور څلور ګزه دوه دوه فوټه درې درې فوټه دا یو یو ټوټه په ځای پرتې دي ټوکلی ټوکلی پروت دی غر څه د شګې جوړې شوې سنا زری جوړې شوې هغه شګي زری خو درې نیم زره کاله تیر شو هغه خو به باران او اوبه وړي خو خبره خلاصه ده خو کاڼي پراته دي په ځای شګي زری نشته نو دغه کاڼي ګز مربع دوه ګزه مربع دوه فوټه او فوټ مربع داسې ګډوډ دا ځای په ځای پراته دي سړی حیران شي چې دا لکه څنګه چې سړی دا یو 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 کاڼي ماتې ټوکړې ټوکړې کې دغسې ټوکړې ټوکړې پروت نو ما غالک نه تپوس ما په شک راغی نو غالک ما تبل غرو خو دا غر دی نو ما غته خواندل میدا خروغ دی قران شریف کې خدای په کوئی ټوکړي ټوکړي میدا معلومیږي بیا چې لاندې تپوس کو نو خلکو یو واقعي هغه نور مرګر وي دا غر ټوکړي ټوکړي شي زمارونو موسی علی السلام هغه بس پوه شو بیا چې واقعي ما کې دل تاغه طاقت نشته په دې سبکا دا اسمان لاندې چې د رب العالمین ووینم خو یاره هغه الله چې خپل نورانیت غر ته ښکاره کړه او غر ټوکلی شو نو اوس هم که یو سړی بیلی ته نه ګوري بلف ته نه ګوري او بله پړق ناری کې نه سترګو کې هغه پړق وي که نه هغه شوق د موسی علیه السلام سترګو کې پاتې شو تورات یې راوړو قوم له یې ورکړه خو چې قوم له راغی او تورات یې قوم له راوړو نو قوم په غم اوړېدلی وو او سنگ پا غم آوڑای دلیو قوم دا سخی بادر شورو کلیو پا دی قوم کیو کسو سامری دی سامری دوی چی کل دا فرعون دا علاقه نراتلل نو دا غوی نکالی غوخته وغی تبانه کلیو چی دا مونگ کی خادی دا مونگ لکالی راکه ولی مونگ با دشپی وزو نو مونگ با خام غازان تا رنا کو نو دا فرعون قوم باوی چی دا رنا دا سدا دا جول تختی سو
نو مونږ به تو چې مونږ کې خادی دا وعده دی نو دی برا باندې شک نه کوي وعده لزو وعده لبا بار وتل وعده به بار مناوه نو کالی تی پسوال غختیو نو چه موسیٰ علیہ السلام کو ہی تور تلار نو سامری و تاوی وی دا کالی را که که دی سنبال کم دا خود گنا دی او چه موسیٰ علیہ السلام کل راشی نو بیا به تاسولا اگر چه سپیسلہ اکلا بکو تو پردی دی حارون علیہ السلام مو اگر وی او بلکل دا کالی میں استعمال ہوئے دا دا پیرعونیانو کالی دی و دا گنا کالی دی دا راغون که نو چونکه سامری زرگرو ناغل اوار کل که دادان سر محفوظ کا نو سامری سو چلو که اغا غوی لیکن او یو سخیت جوڑ که قالب جوڑ که پا اغای که وروارو لو سخیت جوڑ که دی سامری جبریل علیہ السلام او دا اغا اصلی دلیم گورا موسیٰ علیہ السلام چاو پالا فرعون خدا دی پیغمبر جوڑ که او دا دی سامری نمم موسیٰو دی چاو پالو دی مور غردولیو دا دریاب پغارا زکا فرعون با ماشومان وجل اقصه با دا طبیعو کم انشاءاللہ نو جبریل علیہ السلام براتو او دا سامریل ویکلی دی نو عجیبه دا و موسی اللذی رباهو جبریل کافرو و موسی اللذی رباهو فرعون مرسلو وی اغا موسی چی جبریل علیہ السلام تربیتو که دا غن کافر جوڑ شو اغا موسی چی فرعون او پالو تربیتی ولور که دا غن خود پیغمبر جوڑ که دا اللہ قدرتو نی نو جبریل علیہ السلام چی با پا کم اسرات دی سامریلا دل بے خوراک ورکو پی بے ورکول نو دا اغا اس چی با پا کم دی خپکی خود نا غزی با شیل شو زرغون بشو نو دی سامری چه پخبه دا پیشو نو دوی چه دی خوره که خوصه چلشتا نو آغا خوره زن سر ساتلی ما نو چه کله آغا سخی جوڑ که آغا خوره پکی ورویشتا نو سخی چگی جوڑه کنه نو سامری خلپو تاوی وی موسیٰ تلی دی خدای لد کوهی دور تا خدای دل تراغلی نو خلپو دا سخی بادت شورو که هارون علیه السلام دیرو وی خلپو نمان ورکنوی مونگ سر خوی دیر شروع دی لوست کلیو نو سلویخ تو تا خبر او رسیدا خدای تی رک شوی دی گردی و بز خدای دل تراغلی دی نو خلکو دسخی بادت شورو که قرآن شریف وی وی تاسو اتخاتم عجلا سخی نا خدای جوڑ که ظالمانو چی موسیٰ علیہ السلام سنگ راغی قوم سخی تا پس اجده پراتو وی دا سی اس چتا کیگی لاول خرور سر پا جگل شو حارون علیہ السلام مشر رو رو دره کاله ده موسیٰ علیہ السلام نمشر او موسیٰ علیہ السلام بچه خدای پاک پیغمبری ورکلا نو ده خدای نه ده سوالو که وی اللہ زمان جبا که خون فصاحت نشتا فرعون سر باست خبری کول غوانی زمان رور حارون هو افصح منی لسانن ده اغا جبا زمان خشته ده کلی ده اغا فصیح سره ده انسان ده نو اما سر مرگری که امی وزیر میکا مرگری میکا ویزه تیک شوا سنشد دو عدو دکا میخیک ویستا لاس مستا پرور مضبوط که زستارور منتال پیغمبر که نو حارون علیہ السلام غریب نصیت کلیو او موسیٰ علیہ السلام خو غصنا کو نو فورانی اونی و دا لاس نو دا دی زنی نی اونی و او ویتی لا تا خو یبن امی لا تا خوز بلیحیتی و ویزه ما گیرو سر دی ولی اونی و ما خپل وسکلی دی کنا نو بی سامری رو نی و ویزه دی سکلی دی بس موسیٰ علیہ السلام چی پستر گلو استی بس ہم پیارشو او بیا و توی وی دا دقا سی کالیمی ملی کرل او اخستو قبضتا من اثر رسول دا جبریل علیہ السلام دا اغاق پیدا اس اغاق خورم پکی واچولا نو آغی سر دا چل پکی پینداش وی خوز تاسو وای که دا خدای دی اے بنی اسرائیل و اے ظالمانو تاسو خدای دا فرعون نر اخلاص کرے فرعون خدا دی شرک و کفر دا وجه خدای حلاک اگر سر خود ما مقابله پدیشی و نو ظالمانو تاسو بیا دل تر سخی بادت شروع که نو اغا سخی را واقشتو علالی که او او ری و تور تکی ویدی سوزوم که دا خدای ایمان ردان خلاص کی نو بن اسرائیل خوب پویشو که مونگ نغلطی شوی او سامیری تا وی ویدستا سزا دادا که تب لا میساس تب چغی وی چه مالا گوتی مراونه نو پا اغا خدای دا خارخ او دا سخاو دانو بیماریو لگونا پا وجود اینا نکی راو خاتے او سخا دانی پی راو خاتے که چا با گوتی دا نامالا گوتی مراونا اگواری اغی که خدای سامری مرداد وی بیا اللہ غصه شویو وی دی قوم سر سوکم اللہ وی دوی سر ما سون احسانو که دی بچه غیوالی که خدای دا فرعون را باندی ظلمونه کئی
فرعون را باندې کارونه کوي. خدای دې فرعون نه مخلاص کا، نو ماته را خلاص کړ. چغې به والي د دې بچی به وجل. اغه فرعون چې دې ماشومان وجل دي، الا الکړي دي ولا ماشومان، نو اغه فرعون مې ولا هلاک کړ. دې د سترګو لوانه مې هلاک، د اوو لکو قوم سره مې هلاک کړ. وادی تیه ته مې راوستل، په وادی تیه کې مې ولا ترنجبین او ملزان او سیسې ولا ورکړې. اوریاز مې پیدا پاسا کړه، اوبه مې وته راوستې، کتاب مې ولا ورکړ، نعمتونه مې ولا ورکړل، او دی بیا د سخ عبادت وکړ، مرتد شو. اوس به څه کوو؟ وی فقتلوا انفسکم، او دې ځان مړ کړي. دا مرتد سزا داره چې یو بل وجنې. اوس بس دی په توبه نه مسلمانې نېږي، یو بل وجنې. خدا یو بل بس څنګه وجنې؟ بس وی علاج دغه دی، بل علاج نشته. که نه کوي ټولو باندې سزا خدای راولي. وریاس خدای را واسطه سین به یو بل وجنی. پلار زوی بس ویدا د ما کار دی، الله کار دی. وریاس خدای پاک را واسطه پاغه وریاس کی دوی غیب شو، او بس تورې واغشته به گزارونه پي په یو راسته خدای او یا زره مردار کړل مړش په یو راز باندې او یا زره مړش. بیا م الله غوساو، رب العالمین بیا م غوساو. دا غریب بیمار به خیر ده کینه او په اطمینان کینه کینه په قلا. رب العالمین بیا م غوساو. نو موسی علیه السلام څه چلو که د قوم نه او یا کسان واغشتل، وی دی چې کوهی تور ته لاړ شو چې خدای ته لږه جړه وکړو. کوهی تور ته ځو چې الله او بیا دومره دا سپیرو چې دی موسی علیه السلام ته وی دا تورات اسې نه چې د خدای نه دا تعلی کلی. یعنی دونه معجزې اولیدې، دومره معجزې اولیدې. دشمن یې خدای د سترګو وړاندې هلاک کړ، ترنجبین او سلوه او اوریاز ارسه، او بیا هم وی دا به تعلی کلی. خدای خپه دی هغه وی ظالمانو، الله خپه دی زه چې ځو چې خدای ته لږه جړه وکړو نورم. او تاسو به خپله به خدای ته ویم چې الله ورته ووایه چې دا ما د ما کتاب دی. نو کوهی تور ته اویا کسان لاړه، نو خدای ته جلاګانې وکړې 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 وکړې. یا الله وی دا ظالمان خوی دا تالی کړې. نو خدای پاک هغوی سره خبرې وکړې، دا زما پیغمبر دی، دا کتاب ما ورکړې. یقین یې راغی. نو چې یقین یې راغی بیا څه وی؟ هغه خلک چې پکې نیکان وو چې بوتلې یو وی ارن الله جهره، وی مونږ ته خدای وخایا. هسې نه چې دا خبرې د خدای نی، دا ظالمان خدای را تو خا چې ښکارې وینو. نو بس چې وی سنگ خدای را تو خایا، او د بیا د بیا دا خبرې د خولې نه وختا، نو بس مضبوطه زلزله ګلس پرې راغې. خدای دا اویا واړلته مړه کړل. کون مړه شو؟ موسی علیه السلام خدای ته په ژړا شو، یا خدای پاکه یو د سرورو قمقلو خبره وکړه نو ټول دې مړه کړل. یا خدای اوس قوم له بس جواب ورکوم؟ وی به چې زموږ مشران دې بورتله ترې مړه کړل. خدای دا جمدی کا، یا اللہ دا جمدی کا، دا پر ایک کوہی تور کے. نو خدای پاک واپس جمدی کرے. وہ رسونا معاملے پر ایک غر کے شوی دی، نو چی واپس جمدی شو بس بیا خوی یقین را گئے، وی باز باز زمون توبہ دا. نو واپس موسیٰ علیہ السلام سر راغ لے. دا سونا مبارک غر دی، پر ٹھولو غرونو کی دا دینا غٹ غر مون لی دی. دا دی غر نا چی را کشی لار کی دا حارون علیہ السلام قبر دی. یو غونډه ده، د ځمکې نه لږه غوندې اوچته ده، په هغه غونډه ده حضرت هارون علیه السلام قبر. موږ جوړمبیتو د هارون علیه السلام قبر راولل. یو وړه غوندې کچا کوټه ده، پوټې نه کچا کوټه ده، د ګټو د خټو، او په هغې کې د هارون علیه السلام قبر دی، او څه غلافونه پې خلکو د پاسه اچولې دي. کچا ځای دی، لاندې ځمکه هم د خاورو ده، یعنی مازون او داسیزون پکې خلکو اچول. او یاره ته یقین په خدای او جمعات کې ناستې چې اثرات انسان محسوسه یالتا. زه خو جمعات کې ناستې دروغ درته نه وایم، یو خبره مې خولې لراله درته بیا کوم. زه خو چې د هارون علیه السلام پیغمبر دی قبر سره کېنه، هغې ورته بوډم لیکلی دی آثارو قدیمه او تحقیق سره دا خبرې ګورې ثابتې. نور حقیقت نه الله خبر. نو مونږ چې زه خو چې کېناستم په خدای یقین وکړ، یو منټ دو داسې خوشبو را باندې ولګېده چې زه حیران شوم. نوه خوشبو ناګانه د خوشبو یو جله غوندې راپورته شو، یو دوه درې منټه بیا خوشبو ختمه شو. هارون علیه السلام هغه لګولې دی، هم اوچت دی، هغې ته ممبره خېږي.
او دا غی نه لګوند په فاصله داس یو کیلومتر دوه کې د صالح علی السلام قبر صالح علی السلام پیغمبر دا قوم خو هغه په مکم تبوک ته دی الته قرا صالح دی کله قوم خدای هلاک نو صالح علی السلام هجرت وکړه علاقه ته راغله دی تاریخ لیکلې نو دې علاقه کې بیا صالح علی السلام وفات شوی دی او دا قبر هم یو غونډه ده دا غونډه ده پاسه ده دا ټول یو ځای دی دا کوهیتور او هغه د کوهیتور په ویخ کې هغه ځای چې کوم ځای کې موسی علیه السلام سره خدای پاک پیغمبري ورکړې ده سین کترین وته نن سبا وای او د موسی علیه هارون علیه السلام قبر او د صالح علیه السلام قبر یو خوا لږ په فاصله کې بحر قلزم دی او دا غر دی او بل طرف ته فلسطین او د اسرائیل علاقې راځي او موسی علیه السلام کوم ځای دفن دی نو د هغه قبر نه دی معلوم صرف دومره ده چې بخاری شریف کې یو حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی کله چې د موسی علیه السلام د مرګ وخت راغی نو د الله نه سوال وکړ وی الله ما بیت المقدس ته نږدې کال ته مې مړ کا چې دومره بیت المقدس ته نږدې یم لکه یو سړی چې کاڼی ولي او بیت المقدس ته رسیږي نو یې خدای پاک هلته بوتلی دی او د سرو شګو یو غر دی یو ډیری ده د هغې سره خوا کې دفن دی د لاره په غاڼه حضور پاک وفرمایل لو کنت سم وي که زه هلته اوس دې وخت کې وي نو ما بیا دته قبر خولی وي چې دلته قبر دی د دې سرو شګو د ډیری سره خوا کې د لارې په غاړه نو د دې حدیث ته معلومیږي چې موسی علیه السلام د مرګ نه مخکې بیت المقدس ته تللی دی بیت المقدس او هلته کې هغې ته نږدې د لارې په غاړه د سرو شګو چې کوم غر دی او ډیری ده هلته کې وفات شوی دی او هلته دفن نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم داسې یو معجزه ښکاره کړې وه کله چې طفیل ابن عمرو دوسی په پیغمبر علیه السلام باندې ایمان راوړه او بیا وته یې خپل کلی کې د ایمان او د اسلام دعوت چلاوه نو هغه وی الله رسوله مال یو نښه راکړه نو نبی علیه السلام ورته وی وی نښه دا ده چې تندې نه به دې رڼا خېږي د هغه په وجود کې د رسول الله مبارک معجزه شوه وی بیا خو به خلک وی چې دا جوړبرګې مرض پرې راغی وی خزا دا رڼا به دې کونټې ته منتقل شي کونټې نه به دې رڼا خېږي داسې دوه صحابو په مدینه منوره کې د نبی علیه السلام مبارک نه د شپې د جومات نه راووتل چې راووتل نو د یو کس د کونټې نه داسې رڼا تلله لکه د بیټری په شان دی نو په سمان دې روانو نو چې لاره کې یو یو خوا جدا کېده او بل بل خوا جدا کېده نو هغه بل هغه کونټې هم رڼا شروع کړه نو شعیب علیه السلام خو پیغمبر او سپینګیری بوډا نو هغه ولا کونټې ورکړه وی دا پکې فیدې دي او دا ما چې دا کومې فیدې راته ذکر کړې نو ما حواله درکړه دا په مدارک التنزیل تفسیر دی د قرآن شریف هغې کې لیکلې دي کومه بی بی وسره کومه ښځه یې ولا په نکاح ورکړه دا هغه خو دوه لوڼه وې نو صفورا ورته وي په سوات فې واورې سره صفورا علما لکه غالب ګمان داسې دی چې ای ورکړه او دا هغه وه چې موسی علیه السلام صفت یې کړی و پلار ته او ورپسې تلې وه وری یې وسته یا ابت ان خیر من استاجرت القوی الامین بابا ته چې کم مزدور ځان له نیسې نوکر نو دا خرې ده ونیسه د پهلوان مضبوط هم دی درنه بورقې په یک سر راوسته او دی امانتګر دی نیک سړی د خیانت د سترګو نه کوي د لاس او د ژبې نه کوي په لاره کې را روان و زه ځان نه رستو کړم چې زما وجود ورته ښکاره نه شي نو هم غالبه ګمان دا دی علما وایي چې همدغه صفوره یې ورته په نکاح کړه چې بیا کله الله پاک خبرې ورسره وکړې ما تېره جمعه نه بله جمعه درته قصه کړې ده نو رب العالمین نبوت او پیغمبري ولا ورکړه وی اذهب الی فرعون انه طغا زه فرعون ته په سر ختلې سر ختل څه د خدای دعوه کړې ده ورزه فق اوزا نو موسی علیه السلام زمارور هارون زه هغه به دې مرګري خو افسح مني لسانا هغه د مانه په جبه کې لږ ښه دی جبه فصیحه ده او د وعظ او تبلیغ دپاره فصاحت او د جبې نرمي دا ډېر بهتر شی نو موسی علیه السلام را روان شو د بحر قلزم په غاړه په وادي سینا کې کوم کې چې وادي تی هم ده
داغی پغاړه راځي اوس لوی روډ دی او سړک جوړ دی هم تقریبا هم دغه لاره وه ځکه دې نه نږدې لاره بله کیدی نشي دا لاره نیغه ده دې کې کوږوالی ځای په دی راځي پکې مړونه چوکونه او مړونه پکې راځي خو دا نیغه راغلې ده قاهرې ته نو په دې لاره راغې چې راغې نو د الله د طرف نه حکم نو علما لیکي چې هلته هارون علیه السلام له خدای پیغمبري ورکړې وه سنج موسی علیه السلام له الله ورکړه نو هارون علیه السلام الله پاک پیغمبري ورکړې او چې پیغمبر شو بیا خو د الله ورسره خبرې ترې شروع شي بیا خو ول الله وحی رالیږي بیا فرشته ورته رالیږي نو جبریل علیه السلام فرشته خامخا راځي یا د الله را طرف نه نورې فرشتې هم پیغمبرانو ته راځي نو هغه ته الله هلته کې اطلاع ورکړه چې تاله مې نبوت او پیغمبري درکړه د موسی علیه السلام نائب به وزیر به او ورور دې را روان دي بیبي ورسره ده بار استقبال له ولوزه دی ولا بار استقبال له ول دواړه یو بل سره ملاقي شو ملاقات یو که یو بل سره ورته رغاڼه ترغاڼه وتل او چې کومه علاقه د موسی علیه السلام ما تاسو ته تیره جمعه ویلي فیوم وتنن سبا وی په غالب ګمان دا سره نور خدرینیم زره کاله تیر شوی حقیقت حال نه الله خبردار خدا غدې خلق داسې وی کتابونو دا لیکلی دي نو دغه علاقې ته د خپل علاقې ته راغې د خپل مور سره ملاقات شو د خپل مور سره او ورور استقبال وکړه بعضی علما خدا لیکي چې مور لا ورغې نو په لومړي وخت کې مور اونه پیژند وروسته بیا د مور سره خپل تعارف وکړه نو مور پیژند ولیکن دا خبره د مانه د خوخه ځکه هارون علیه السلام رور ورسره دی نو چې رور استقبال وکړه او رور کور ته بوته نو د مور پیژندګلو څنګه نه کیږي چې څنګه کور ته ورسید بیبي په کور کې کېنوله او هغه خپلې ګډه چېلې سنبال کړې نو هارون علیه السلام ته زه چې ځو چې د الله کومه ډیوټي ده چې هغه پوره کړو نو نیغ د فرعون خواله ورغې زما رونو فرعون په یو علاقه نه دی اوسېدلې دی په مختلفو علاقو کې اوسېدلې دی د ده د ښکار ځای جدا و په دغه فیوم کې د ده د ښکار ځای و دی به ښکار له دغه علاقې له راته ځکه دې علاقه کې اوبه دي د دریایي نیل نه نهرونه جدا شوي دي موږ په خپله د یو نهر په غاړه باندې په ګاډي کې سفر وکړو ما تاسو کوم دانیر ودا د نیل د دریاب د نیر تل او دا ډیر آباد علاقه را اوس دې مونږ تلی غنم لو شوی عجیب دا چې موسم د دې د نال ته یخ دی دا سي موسم او التا لکه زمون په وطن کې په فروری کې سنگ موسم یخ کول یخ موسم د لاسو یو لاسو بجو نه پس لګه غوندي ګرمي شي تر د درو سالورو بجو پورې خو هغه ګرمي سړی تنګای نه نور سړی نه تنګای لکه فروری او بیا د سلورو بجو نه پس خشته کله هوا غانې لګي دومره کله هوا لګي چې سړی خوشاله ورتا د شپې کله یخه هوا لګي سارم کله یخه هوا نو ما ته به مرګرو وی چې عجیب دادا موسم یخ دی غنم لو شوی دی لو نه پکې شوی اوس یذ راتلم او کله باغونه پکې سبزې پکې وي ډیر کله عبادت علاقه را ده فیوم دا ځان له ذله دی ولا قنره دیکې د موسی علیه السلام هغه کور مشته چې په کم کور کې موسی علیه السلام پیدا شوی دی مور و سره او هارون علیه السلام نو د فرعون د فیوم علاقه دا د فرعون د ښکار علاقه و دلته به ښکار لراته جیزا دلته را د بیل محلو جیزا وته وی دا جیزا کې چې د کم محلو دم هغه دی چې کم ځای کې د دریای نیل نه نهر راغلی دی د درې نیل په دغه علاقه نهر بل لاغلی خو اوس نیل دغه علاقې نه لري شوی دی ډېر لرې ته تللی دی ځکه دریاب خو تاسو ته پته ځای پرېږدي که نه کله یو ځای وي کله بل ځای کې بېږي نو اوس تلر شوی دی نو دغه نیر نن سبا نشته هغه اوچ شوی دی نو دغه دی په جیزا کې مره د خپل محلاتو ځای په دی د دریا نیل په غاړه د دې فرعون محلونو ځان لی جوړ کړی و اوړي کې یو طرف ته به ته ژمي کې بل طرف ته به ته خپل علاقه وا لکه دلته کې چې د صدر یو ځای ګو پیراشي په خبر کې ځان لا زید رشت هاوس ته په کراچۍ کې ځان لا دی خو دی خو نن سبا د جزورو د موټرو زمانه ده یو ګنټې دوولا یو علاقې ته دی صدر کې راشي په خبر تراشي نو یو ګنټه دوه تیرې کې بیا ځي خو به د وخانو او د اسونو پیاده زمانی وي نو ګنټې دوولا بنتلل
ار خار کې بد د بادشاہانو محلونو نو دا په میاشتو میاشتو په یو محل کې اوسېدل دغه وخت کې د فرعون محل چې کم موسی علیہ السلام ورته د الله طرف نه اتفاق دی په دغه ځای کې چې کم د موسی علیہ السلام د کور سره خوا کې نږدې او د نیل په غاړه او چې دې صندوق کې چولیو او د فرعون محل ته تللی و هلته یې نیولیو ام په نیل کې نه دی غورځولی د نیل نه چې کم وله جدا شوې ده د نهر نه لکه تاسو ته پته ده د تنګي نه غټ نهر تللی دی سوابع ته تللی دی او د هغې نه ځان دن له شاخونه جدا شوي دي که نه دی جدا شوي دقسې شاخ په دې شاخ کې موسی علیه السلام صندوق کې غورځولی و نو د فرعون محل ته هغه شاخ تللی و نو هغې کې بیا د فرعون جینکو وینځ روچت کړی و دقه وخت کې هم فرعون په خپل محل کې و دی چې تلل هارون علیه السلام و ته ورورې دا خو شپه ده سار به ورځو سار به لاړ شو وی نه د الله حکم کې تاخیر راځي ما ته الله حکم کړی دی او ستا متعلق هم کړی دی راته ویلی دی اذهبا الى فرعون انه طغا فقولا له قولا لینا نرمې خبرې ورسره وکړې سترې ورته مه وایې ولې په نرمې انسان په زړه باندې خبره اثر کوي نرمې خبرې وکړې وی ورځو پې څنګه ورځو وي ته راځه ما سره موسی علیه السلام مخکې دی هارون علیه السلام ورپسې دی او شپه ده او عجیبه ده خود الله د طرف نه مدد ده چې نیغ ورغې په محل څوکیدار پیړو پی نه شو چې دا څوک دي دروازه ورته کولاو شوه په بل ګیټ ورغلل څوکیدار اړو ونه لیدل دروازه ورته کولاو شوه په نورو ګیټونو نیغ ځي دی خو پکې ماشوم پاتې شوی دی په دې کور کې لوی شوی دی هغه ته خو د فرعون د ملاستې او د آرام او د ډوډۍ او د خوراک څاک هر څه معلوم دي بس نیغ ورغې څوکیدار اړو پې پوی نه شو چې دا څوک دی او څوک نه دي او فرعون په کوټه درنه ورننوته او د خپې نه ونیو ویړه قوپ چې راپاسېد وی دا ته څه دلته څه کې ته څوک یې هغه وی زه موسی یم د شپې د خوبه ده ته تا خو ته ها ته موسی ته د ما کور ته څنګه راغلې اخو ماشوم لوی شوی دی ورسره د دیر شو کالو پورې د دیر شو کالو عمر دی د موسی علیه السلام کې د فرعون نه تللی دی دا اوس تقریبا لس کاله څه د پاسه واپس راځي لس کاله یې بار تیر کړي دي نو فرعون غصه شو چې ته خو تللې تا خو سړی وژلې دی او همدقسې ورته ووی وی تا خو سړی وژلې دی ما ماشوم لوی کړی سړی دې ووجې لاړې اوس بیا راغلې موسی علیه السلام ورته وی هغه زما جدا حیثیت اوس مې جدا حیثیت دی انی رسول من رب العالمین دا خدای استازیم فرعون دا خدای استازیم اللہ را لے گریم او بلغا کر رسالت دا خدای پیغام دا ترسو اللہ چی ما تسویلی دی ادر ترسو و انا لکا سا او زستا دا پارا گورا دا نیک بندر آگلیم نیکی او خب پیغام در کم او زب دا زان دا خدای پا خبرو که امینیم سا دویم درم ٹکی نکم خب پا نرمی و تاوی که زب اغا حیثیت نیم را غلی چستا پا کور که دا ماشوم لوی شوی ما پا حیثیت دا زوی نا دی وقتی پا حیثیت دا رسول آگلیم پا حیثیت دا پیغمبر راغلیم ستا کورتا او خیر می دل روڑی دی فرعون که دا خیر دا تا خیر رسوم دا ناسخیم ستا دا پارا خیر خویم ستا دا پارا که دا ما خبر دیو من اللہ دا نخوشحالیگی پا دنیا کیم پا آخرت کیم بعد شی با دی برحالی قوم با دی تابیوی اس تا پا خپل پیسا او پا زور او پا نیزا او پا تور او پا فوج باندی تکیا دا بیا با دی دی سر سر پا اللام تکیا راشی اوس دې داسې دونه ملګري دي بیا به دې الله ملګري شي ډېر په نرمه لهجه موسی علیه السلام لګیا دی خبرې کوي او دا هغه سترګې سرې دي هغه خو وایي چې ښه ته ما ته دا خبرې کوي الم نربک فینا ولیدا ته ماشوم موږ نه لوی کړی ماشومان یې دلته نه دي تېر کړي موږ رکوټې نه لوی کړی موږ ستا تربیت نه دي کړی تا موږ سره وخت نه دی تېر کړی زموږ تربیت ته نه دی حاصل کړی ته ماشوم نه وی مون سره دی وخت نه دی تیر کړی بیا سړی دی موجلې دی زما په قانون کې خطا باندې د پانسه سزا ختلې ده سزا یې موت ته خو مجرم یې ګوره دا خبرې مه کوه دا خبرې مه کوه دا وړې خبرې دي دا کچه خبرې کچه خبرې مه کوه وړې خبرې مه کوه درنې خبرې کوه درون سړی ایمان راوړه په الله الله یې ومنه
ته خدای نه خو فرعون برورو نشو چته دا او چته دا او دیوانه زیاته غوسه وراله چې ته زما د محل ته بیا د سنگراله او زما کور ته سنگراله او زما خپل سنگراله کوله زما محل ته سنگراله موسی علی السلام متدق وخت کې چې کله موسی علی السلام د الله پیغمبري ورکړه او دی وته او چې الله غوري فرعون ډیر ظالم دی په مې بدل پوره دی د قتل اسنا جنجال جوړ نشي الله وی دا کونټه وغور دی تاره داسې شی مادر کې د فرعون پلار غږ نشي کولی استاد سره داسې وستر زدیم کنه الله وته وی الله اکبر زده تا ګورم زما د سترګو لوان دی الله وی الله داسې سترګې نشته لږه کده مونږ په شانته زما د نظر مخ کې زده تا ګورم اس فکر کېونه کې زه ورځ په بس خو دې نه صبرې ده او موسی علی السلام پوه شو چې خو پولیس یا خپل فوج ته وای یا مال تکلیف را کوي خبره په سر نه کینو کونټه وردوله فالقا عصاه فهي اذا هي صوبان مبين چې کونټه وردوله یو جهاد جوړ شو سومره جهاد جوړ شو الله اکبر داسې جهاد جوړ شو د حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنه روایت ته چې یو میل په لکه اوچته ودرېده یو میل او خولی سونه وه د دواړو جامو په مینځ کې اتیا ګزه فاصله وه اتیا ګزه او تک سور او شین رنګ یې و دا په تفسیر کبیر کې هم شته خازن کې په مظهریم لیکلي دي او زمونږ د حیوانات یو کتاب د حیات الحیوان هغې پکې لږ نور هم زیات خبرې کړې دي لږې غوندې زیړه او سره سره او زیړه وه سره او زیړه سره او زیړ رنګ او په لکې ودرېده او د دواړو جامو مینځ کې اتیا ګزه فاصله او یو جامې په ځمکه کې ښوده یوې د ده د محل په دیوال کې ښوده بد چې وکتل د ټیزونو باران شو او چې څنګه دا خپل شکل دی مار اوخو فرعون ته څنګه نو بیا څه چلو کو بیا دا خوله اوچته کړه او د محل ته ور مخامخ کړه دا غون محل دلته په دا خوله کې راوچته او ناګانه ګواخو کو په فرعون پسې چې ګواخیو کو غریوان را ټوپې کړې د هغه خپل تخ نه د موسی علیه السلام دې خواله راغې موسی بچ مې کړه درته نه وایم سم شکنه بعضې علماو زموږ لیکلي دي دستونه یې وکړل شپږ شلې او سل نو بهر کې د هغې ټیک ده د یارې نه سړي نه غول بیږي یاره چې په سړي راشي نو غول ته بیږي خو دا سل او شپږ شلې زما ذهن ځکه نه لي چې هغه وخت کې څوک وو چې دستونه یې ول شمېرل نو ډېر والی عربی کې بعضې وخت کې یو سړی چاته وي لکه وي دا خبره تا ته ما شل کړه تا وکړو ته نه منې نو شل کړه ته نه کړې مطلب دا چې ډېره مې دتا وکړه ډېره مې وکړه نو ډېر دستونه ممکن ده کړې به وي ځکه دومره غټه اجدها چې وي زما د مقابلې دپاره نو ده باندې به سونه هېرو اوس هم دا غټې غټې اجدهاګانې شته ټیک ده چې دومره غټه اجدها نشته خو تاسو د حیواناتو د کتابونه وګورئ تاسو ته پته ولګي په دې ځنګلونو کې د افریقې او د امریکې داسې اجدهاګانې شته چې غونډه چیلی په خوله کې ونیسي او تېرېږي چلے انسان نیسے انسان انسان پا خلے کی کلا کونی سی زان تیرو رو راکا گی راکا گی راکا گی نو تیرے کی غنڈ انسان نو چی دباندے گوا خوکا او دا خلے ور مخامخ کلا درو دانگل او امام رازی رحمت اللہ علیہ پا تفسیر کبیر کی لی کری دی دا دا غب تفسیر کی لی کری دی چی دو مرات چی کم خلق را غن شویو پاگوی دوم را حیبت راغی چی زر کسان خودا بگ در نکی یو پا یو ورزا و بل پا بل ورزا و بل پا بل ورزا او خو بل شو 1000 کسان خو پاگی کی مردار شو بس چی کونٹے موسا خودی تا گور خودی تا گور خبر کو مذاکرات کو جوڑا کو شیر و نیسا مار دی پا جنجال دی وارو لو موسا علیہ السلام فوراً کونٹے تلاس لی واپس لی خپل امسا جوڑا شو
الله سي ترخ کې ورک او بار رو وستو دا سره نه کول لکه دا سپومه او د ستوري دا نور پشان نه ناو چم کې دا او بیا واپس پترخ کې ومند گریوان کې ومند واپس دا سم دا دوه نه خمه دي معجزه فرعون وتبی ما ته سره پیغمبرې دلیل او نه خدشته کې نيستا پیدا مې نه خید بس فرعون او خيارو چې دا سره دوی منه کېږي اوس که دوی امام خمار دي اوس که یو کلا پیرا که هو الله که مې پته مو لګي ودا سي کار کو موسی لګ مهلت ته مال راکا مشوره کو دې کې بار بار میټینګونه شوي د موسی عليه السلام مو ده خو فرعون پوه شو دلته لاس نه شم ورچول دونه خو فرعون ته پته ولګېده چې دې دې گرفتارول نشم د تلاسم نشم چولې د پسې فوج هم نشم لېګلې د پسې پولیس هم نشم لېګلې ځکه چې دومره دها جوړېږي چې هغې خوله اتیا ګرځي نو څونه کسان به پاړ وخت تېرې ده سره زور نه کېږي خو څه طریقه جوړو چې څه چل ول جوړ کړو ځکه ده به څه وی فرعون وی انا ربکم الاعلی زه ستاسو لوی خدای یم راکوټم دا لوی خدای او د خلقو دونه په د باندې اعتماد او عقیده تو چې دته نشم ویلې ګوره خلقو به وته خدای وې سجدی به وته کولې ای عقیده تو را د خلقو له پیسې ورکو دولت په ورکو مال به ورکو سر به ورکو خلق خپل قوم خو خوشاله ساتلو ما د مصر په جیبګر کې د فرعون بوتانو لیدل واړه واړه بوتان یو یو لیش دو دو لیشته یو یو پټ دوه دوه پټه دا پراتو دی په دې مرګرو ته مې ګوره دا هغه بوتان چې د تقریر کې ویم چې خلکو د ده بوتان ساتلي او په کورونو کې پراتو سجدې به وته کول یو یو پټ د پیتلو د تانبې بوتان د اوسپنې بوتان د سرو زرو بوتان او شکلې د یو ځای کې د تانبې او که پیتلو هغې کې د ده یو ډانچه پرته وه په جیبګر کې نو ما انی زحمت ته مې بچی وګوره مې سړی وګوره زه شکل نه خښته وم ځکه هغه شکل د تانبې د پیتلو ډېر خښته او ښکلې مزیدار وم د شکل نه مخ رونق سترګې پوزه غوږونه د هر څه مزیدار وم او دلته کې والا په دې زنه باندې والا د اوسپنې یو شی جوړ کړی و په دې زنه نو ما کتاب کې تاریخ کې پیدا کړل چې دا څه شی و دا د فرینچ ګیره وه دا اوسم چې بعضی خلک فرنچ نمونه ګیره پریدي دا د فرعون نقشه ده دلته خریلی په یو طرف او په بل طرف او په زنه د پاسه اوګده پریخي وړنه اوګده پریخي په زنه د پاسه نو د دغه ګیره وا اوګده او بعض علماء لیکلی دي چې نه د ګیرخلو ګیره نه پریښودله خو چې دی به کله مړ کېده دا فرعونیان نو دی به وصیت کو چې ماله دلته کې په دې ځنه د پاسه ګیره کېده چې زمرم چې دا ګیره مې په دې ځنه د پاسه پرتی نو مصنوعي ګیره به ول په ځنه کې خوده صرف په ځنه ابا ویزان دوا نو اوس هم د ده چې هلته څومره بوتان او تصویرونه پراته دي په عجیبګر کې د ده یوازې نه د نورو فرعونیانو او د نورو بوتانو نو هغې ولې د ګیرې په ځای دلته کې یو موګې غوندې دی ځنه لاندې ویزان کړی یو موګې دی بس بدی د ګیر زمارونو نصیحت لبا ورتا فرعون وی مشوره کوم دا کوم هغه کوم نن سبا او خپل میټینګونه او خيارو فرعون چې ما حولت خراب نشي اخیری چې کله موسی علیه السلام پوه شو چې دی خود نه سمېږي دی کې نور دې واقعیت منځ کې راغلی دی دا یو ورځ نه دوه ورځې نه درې ورځې نه دی موسی علیه السلام دمکې ورکړي چې ګورې ظالمانو قوم ته دعوت ته ایمان ورکړی د فرعون قوم ته غیم ایمان نه لري خو د فرعون تابعدار وای فرعون ته خدای وي نو کله په الله پاک وینې نازلې کړې دي کله په الله پاک مول خان نازل کړې دي کله په الله پاک چیند خان نازل کړې دي مختلف قسم عذابونه او چې کله به عذاب راغی نو فرعون به موسی علیه السلام را وغوښته وی ته راشه څه مشوره کوو میټینګ کوو ته د عذاب خدای ته ووایه چې لرې کي څه چل کوو مونږ څه مشوره کوو کیدای شي مونږ مسلمانان شو دوه قومه په مصر کې اوسېدل یو د فرعون د فراعنه او چې کوم تابعدار خلک وو او یو د موسی علیه السلام قوم د موسی علیه السلام قوم د هغه چې د موسی علیه السلام د بنی اسرائیلو یعقوب علیہ السلام دولس زامنو دولس
یوسف علیہ السلام خو د مصر بادشاہ شو، نو بیا پلار یعقوب علیہ السلام سره د یوولو سرونو مصر ته راغی. نو یعقوب علیہ السلام د یوسف علیہ السلام سره دولس زامن په مصر کې عبادو. نو دا د دولسو بچو اولادو کله چې د مصر نه تلل نو اووه لکه تللي د موسی علیہ السلام قوم بنی اسرائیل. اسرائیل د یعقوب علیہ السلام لقب دی، د یعقوب علیہ السلام اولاد بنو اسرائیل سات لاک تلی دی، د ماشومانو خزو او د لویو وړو ټولو سره ولکو. نو دا د موسی علیہ السلام قوم د فرعون، او دی به د موسی علیہ السلام د قوم نه دومره خراب خدمتونه غشتل چې د حد نه وي. پټی به پدوی کړل، زمیداری به پدوی کول، ګوړ او چاره به پدوی کول، لارې به پدوی سپا کول، د چولیتوب خدمتونه به ته غشتل، خزو نه به په کورونو کې کارونه غشتل. په کور کې دننه به د موسی علیہ السلام د قوم خزو دی خدمت کو، سړو به له بار خدمت کو، ماشومانو باندې به خدمت کو، بس دی د غلامۍ په جون کې چول. د 24 ګنټې خدمتونه، او زمارونو یوازې دا 24 ګنټې دا خدمتونه نه، د محل کې د ګلکار سره کارونه، د مزدور لیبر کار، دا ټول د موسی علیہ السلام د قوم نه به غشتل. نو بس اخره کې دا اے یو برا تسری پویم، یاو عذاب بپاغیو پا دی بنو او سیدل بگرد لکا یو دل پی اللہ وین اکلا تول عرصی و تا وین اکلا چی وین اکلا. نو دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم دا بنی اسرائیل کویانو کی باو بیر دوی کویانو کی باوینو دا غی منگو کی باوینو، او دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پا منگو کی باو بیر یا لوکه لګو به تاسو راکه زمو ټوله وینه ده. نو جام به د وبور اډک دوستان به مخبل او تعلق مو یو بل سره، اول ته نو کرے په کول کارونه په کول. نو چې دا جام نه به د وبور اډک د بنی اسرائیل کس او د موسی علی السلام قوم او د فرعون قوم له به ورکو، نو د پلاس کې به او به چې دا غلاس له بلاله غلطه به وینه جوړه شي. تر دې حد پورې بعضی مفسرینو لیکلی دي چې یو کس ډېر تږی و، نو د موسی علیه السلام قومي ته یې ویل الی اوبه را وی، زه خو در کوم خو تا سره وینه کېږي. وی داسې وکړه خوله کې اوبه راواله او زما خولې ته یې راواچوه. هغه وی ښه، نو خوله کې اوبه راواغېستې د موسی علیه السلام قومي، او د فرعون قومي ته یې په خوله کې ورواچولې. نو د موسی علیه السلام د قومي په خوله کې اوبه وې، د هغه خولې ته چې ورسېدې وینه ته جوړه شوه. ملخان او چندخ او دا عذابونه، او چس کله به عذاب راغی فرعون به دې غلی راغوښته او ګوره دا عذاب ته خدای ته وایي لري کې مذاکرات کوو مسله جوړو بیا به د خپلې خبرې نه رسته شو، بیا به د خبرې نه رسته شو چې څه وعده به یې کړی رسته به شو. اخره کې موسی علیه السلام ورغی دې قوم ته م نصیحت ولو کو و ته به ښه داسې کار دی، ایمان خو ظالمه نه راوړي، یو کارو کا بس ما خپل کار او کا ما دا اللہ دا طرف نچے کم دعوتو ادل در کو دبو لکل پی غورو کہ موسیٰ دا ما بنگلی دی موسیٰ خو طرف دے سنگ پیغمبر بنگل دی نیستا، اے موسیٰ دا ما لاس کے دی بنگلو تاو گورا سنگ خکولی بنگلی دی زمان تا خو بنگلی بنیشتا لولا القی علیہ اسورت من زہم کتا دا خدای پیغمبر بنگلی اگر زمانے کی بریواجو دا سڑو بن بنگلی چول خزو دا خزو جدا بنگلی دا سڑو جدا و زمان جان جانت که بم خدای پاک سلول بنگلی ورکی نو زمان طالبان وی خواه بنگلی با چه ای سلی نو می دا گلی چه مونگا چه دا بنگلی نرسن و مونگو سر بلدیو نو بدی نخ کاری دا خد جدا گلی دا سلو جدا گوت سلی و خدای نا چه ای سل گوت می لیکن دا خد جدا گوت مدا که آغا سلی وچی پی بدی خکاری دا سلو جدا گوت مدا آغا سر خوان کهی دقا سے بنگلی با سلو اچھول او خزو نو فرعون وی مدما بنگلو تا آتا خو کمزوری ملا سے بے ہے اسم بازی خلق مولیان لوم داگا پی غور ورکے مالا تا خو سے کمزوری ملا سے بے امامتی کے او منگ چولو مرد منگ خیراتونو ڈوڑے دی خوڑ دی دی او تبا رازی تبا باچا کیے گی تبا گورنر کیے گی تبا وزیر کیے گی تا پی غور اسم گری خلق ورکے دا اغا فرعونی مثال لے چی فرعون بکم مثال ورکاو تو پیغمبر وی مال با دیو دولت اس پیغمبر ہے سر دا مال سے تعلق دے مال خو گورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی کده دنیا دا دی مال عزت او عزمت دا خدای پا نظر کے دا مچ دا وزر برابر ہو دا مچ دا وزر نو کافر لبے یو گٹو بم نوی ورکر اللہ پا نظر کے خدا مال خود دنیا دا جون دا تیرے دا یو ذریعہ دا مقصد خونه ده
دا دنیا ډول ډول بنگلی دا خو د دنیا د ژوند د تیرېدو ذریعہ ده. اصل تاج د سرو تاج د سرو بنگلی دا نبوت او پیغمبری ده. هغه خدای موسی علیه السلام لور کړی بیا ورغې وي ښه بس اخیری خبره کو جوړه کو بس ته پوه شه چې ایمان نه راوړې بلا در پسې ستا قوم زما قوم ماته پرېږده چې دا بوزم خپل وطن ته. زما نیکه یعقوب علیه السلام چې د کوم علاقې نه راغلی و بس زمونږ دا قوم پرېږده ته بي بیګارونه کې و کمزورې مزدورۍ پې کې او ښه دې نر دې راله غلامان وینځې کړي دي چې سړه دې غواړي هغه پې کې ماشومان دې راله وجلي دي واړه واړه هغې صبر ته چې ته بله جمعه وکړم دا پرېږده ما سره چې دا زه خپل وطن ته بوزم. نو بس هغه وي دا چېرته پرېږدم دا که مې پرېښود زموږ پټي به څوک کري مالا مزدوری به څوک کوي مالا به ګټې څوک اوچتوي مالا به نهرونه څوک کري مالا به لارې څوک سپا کوي مالا به ټټی دا لختي څوک سپا کوي مالا به جارو څوک وایي موږ له به کټوی څوک پخی زما ماشومان به څوک لوبوي زما د قوم زما د ښځو د قوم خدمت به څوک کوي. خدای پاک بس موسی علیه السلام یې نه سمېږي کونټی ور وویشت بس اخیری بس تپ نور سړیتوب باندې پی نه شوې هغه بیا چغې کړې کونټی ته ګوتې کا بس موسی علیه السلام بس وی خبر اخیری کو اخیری خبره کو ته شي قابو کا شي قابو کا موسی علیه السلام کونټی راوچا تکړه وسوې وی دا سما یو ګمان دی پتا ته جادوګر ما ته ښکارې او دا پراپګاندا یې لومبه ورو دینه لګولې نو دا څه کو یو اخیری فیصله بس موتا کو اوسکه ګما کونټی بیا نه ورځه بیا نه ورځه اخیری خبره کو اخیری دا چې د خپل علاقې جادوګر راغوړم مقابله وسره وکا نو که اغیو ګټله نو ته به جادوګرې او که تاو ګټله بس بیا دې خبره وانه د موسی علیه السلام کې غوړ کې یقینو چې زما دا شیخ و جادو نه دی ویډې راخه ده. بس فرعون اعلان وکړ په ټول مصر او علاقه کې و چې څومره جادوګران مشران دي ټول لغون کې ټول راوستل فرعون ته مخامخ و دغه سي موسی دا امسانه دغه جوړی مار جوړی وی مونږ هم جوړولی جوړولی شي او د مار د امسانه نه ده د پلو نه دل جوړولی شو. بس فرعون خو پې شو بس مقابله کو بس جادوګر یو څو مشران راوستل کم ځای به مقابله کو موعدان یوم الزینه اختر له بدوی او بار میدان ته وتل هلته به سرکس یو میلې لګولې وي لکه اوس هم په سرکس میله یو ځای کې لګي کنه هغې کې به شرابونه هم څکلې کېدل زناکارۍ به هم پکې کېدې بادشاه به مو وزیران به مو یو میله به وه وی بس هغه د میلې روز او د میلې داګ او میدان مطلب د موسی علیه السلام دو چې د ما دا غلبه دا ټوله دنیا په خپلو سترګو ویني ښه تیاری وکړه د میاشتو جادوګرو ښه تیاری یې وکړه او دی رسول د پاره او باور کړی د پاره او چې چاله د نظر بندې طاقت او امر ال میدان تا یا خو موسی علی السلام او هارون علی السلام دی دو په دوا بل خو فرعونیان او د هغه جادوګر دی چې کوم مشر جادوګر د ټولو هغه وي یا موسی موږ مخکې وو اما ان تلقي اما څنګه دی ان نكون نحن الملقين ته مخکې غورځه کوم مخکې وغورځه موسى عليه السلام تاسو مخکې وغورځوي فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى دا هغوی رسۍ چوکې چې وغورځولې نو هغه منډې والې خو يخيل إليه دېنه علما معلوموي چې په حقیقت کې هغه له قیدې نه نظربندي غوندې وه. بعضې علما وایي په دې پاره لګولې وه په یو خاص انداز تکنیک باندې چې پاره ګرمه شي نو هغه حرکت شروع کړي. خیر یو خبره درته وکم ما چې څه ولیدل د دې زمانې د خلکو داسې ټیکنالوژي دوی سره پرته وه چې هغه تیک ته چې موجوده زمونږ الکترانیک ټیکنالوژي به نه وه بله وه خو زه درته کومه قصه ستاسو عقل به حیران شي چې دی له الله کوم طاقتونه ورکړل دوی څه کړي اوس هم نظر باندې که ستاسو خیال یې جادوګران په دې میلو کې وي که نه لوټه به تشی چې ویړه کوي اوبه په کې دا جادوګر یو نظربندي غوندي په حقیقت کې پکې اوبه دي تا ته داسې ښکاري لکه دې کې چې څنګه شیشې نه خوري ما مخکې جادوګر په خوله کې بلخ میده کې شیشې وې خوړې چې چاړه په خوله منډي که نه منډي نو په حقیقت کې اتنا که بالا چاړه دی ور په خوله منډم چې د پلاټینګ شي دا خواسې مونږ ته ښایي
مونږ ته خیر چې دا د پخله منډم نور پخله نه منډي نو بسرورا قران وای قران وجاءو بسحر عظیم چې الله وی لوی سحر را میدان تک الله وی بندنا الله چې یو شی ته لوی وی خو لوی بای کنه ډیر لوی سحر میدان کې وغورځاو ډیر لوی سحر او موسی علی السلام باندې تبعی او فطری لګه هیبت امراره یو خدای دا بس کی ته ټوله رسې منډې وای ټوله کونټه منډې وای او دا ټوله دنیا لاسونه پړقی تپار خیږي چې موسی علی السلام او فرعون وګټل جادوګر وګټل او جادوګر عمر کې فرعون ته ویلو وې کوم غالب شو سبا کې پیسې انعام براکه وې انعام نه ټول بده سملو ممبران کو د شورا ممبران څوک د سینټ او څوک د قومي سملې څوک د صوبې سملې من المقمات نزدې خلق به تاسو اغوی له خډاډ ورکاو لاله چې مور اداره سه او دا منډه ترړې وې دې کې الله پاک موسی عليه السلام ته شي غردا وکن هم سا غردا و او چې هم سه څنګه او غرزولا او لوی اجدها ته جوړ شو او یو خله یو جامع د میدان په یو سر کې خودو بلې په دې بل سر کې خودا او لکه دا قینچه چې راغونډه که فیضه هی تلقف ما یفکون چې سیب دروغ جوړ کړو الواقع تیر کړل الواقع پیجنې دا مشران پیجنې په دا نکشران خود نه پختو بلد دی زړی نه دی بلد الواقع دی ته چې شخوان پیونه و شی تیر کړي دا فل لا داسې ده کړه او یا شی الواقع تیر کړه الواقع دا چې شخوان دی پیونه و تلقفو شخوان دی و نو او چې ارسو غونډه تیر کړل او چې څوک شی تیر کی نو خېټه خو غټیږي کنه غټیږي مار کې دا صفت دی دا مار خېټه خو صدا څخه غټه چاټه خېټه نه چې دا صفت پکې نه لګي مار خو چې شی تیر کی نو من تاسو دری کتلې اکثر دا ماران تاسو ګوره نو لاول هغه شی په دې خېټه کې لکې لاله کې غټي رو رو ازميږي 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 نو خېټه کمیږي نو چې دې کونټه کمر د موسی علی السلام جوړ شو او دا ارسه تیر کل خېټه په ډونه لګیدا بس جادوګر پېښو جادوګر پېښو چې دا زمونږ دا خبره جادو دی او د موسی علی السلام دا خبره جادو نه دی دا د الله د طرف نه معجزه ده بس ټول جادوګر اعلان وکړه آمنا برب موسی و هارون د موسی او د هارون پر رب زمونږ ایمان بس دې کې دوی مکیږي نه موږ دا حق کارا شو من ولې جادو کو او فرعون خو پیشو چې دا خو بزرګونو جادوګر زما د قوم لاړل مسلمانان شو دا خو دورم کیږي نورم کیږي نو دم کی ورکلا فوراً فرعون او سه وی تا موسی علیه السلام ته غږ نه کوي هغه ته خو ترتم نشي کول غږم نشي کول هغه جادوګر ته وی خمانه به سلام ایمان راوړو اے دونو خیار دي مانه به سلام کدا شی حق ما ته بم ویلو په غوږ کې پټ چې شی حق دی نه ما بم ویلو چې حق دی نو تا خو تاسو ما نه به سلای ایمان راوړو دا تاسو ته جوړ د پټ اسکیم هم جوړ کړو ها دا تاسو کې موسی مشر جادوګر دی دا تاسو مشر یا چل د تدخل دی دا ما ته سازش جوړ کړو چې ته بداو کې مونږ بداو کو بیا به در باندې ایمان راوړو دا خلک مسلمانان شي دا تاسو په سازش نه پویګم سر دا تاسو مخ کې سره یو بل سره سعادت جوړ کړو او لا سو په بدن پرې کوم خې لا سو ګس په یا ګس لا سو خې په بدن پرې کوم او په سولې کوم دم کې ورکلا هغه وی زمانا کته مونږ مل کې مونږ بخبل خدای له لاړ شو مونږ په الله ایمان راوړې دي زا تی زنا ته څه کولې شي هیڅ هم نشي کولې بس دقه زنا خبره جدا شو موسیٰ علیہ السلام پا دی فکر کیو چی اس پس طریقہ باندے ولی زور نہ چلی وسر یعنی یو علاج یو مارو بس زور نہ چلی ولی اللہ وی زور نہ چلاوا دما کار دی زکو ما اللہ وی تب زور نہ چلی چی سبا سوک دو نوائی چی دا اسلام جوڑ پا زور را گلے دی سوک دو نوائی چی خدای سوک پلی مردے تا نپری دی او پا زوری مسلمان ہے او په مار ولا ټک ور کوي نو په زوري مسلمان نه او څوک دا نه وای چې له خو نو خدا د مار د ټک د وجه نه مسلمانان شو دا څه نه زول تر دا څه چل کوم بیمار دل به غم کوم زه دل برابرم اوم ټول نه سر باز دا سر کرده چې کوم تو غا سر کشي کړي زه څه چل جوړوا بني سایلو باس نو موسی علی السلام
دی خپل قوم ته وي بیسه په طریقه د شپې وضو بیګاله دوی خو موږ نه خبرېږي او موږ د شپې ورسره په کورونو کې یو څوکۍ والا کو د وینځو څنګه به دینه خپې راوباسو که موږ ترې راځو خو موږ خو نه پرېږدي وایي موږ کې واده رې کالي ته والې کالي ته والې په دې یقین نه شي نو هر یو کس هغه خپل مالک ته نه کې ته وي واده رې بېګاله موږ نه راځو ښه دا کالي راځي واده رې بېګاله نه راځو کالي ته غونډ کړل لاړل او موسی علیه السلام خو دې ځای کې ځو راووتل چې راووتل بحر قلزم دی یو طرف ته بل طرف ته بل دریاب دی او بحیره ده مینځ کې اوچلار و اوس هغه اوچلار نشته اوس پکې نهر سویز جوړ شوی دی برطانیې چې په دې علاقه حکومت هغې پکې نهر سویز جوړ کړی دی هغه زمانه کې نهر سویز نو نو موسی علیه السلام روغه لاره اوچه خطا کړه او په بحر قلزم ورغی قوم ورته وایي دا دې څه وکړل سبه لار دې پرېښوه په بله ورلې وایي بس ماته الله وایي تاسې ځه نو چې څنګه الله وایي ځه یا الله قوم خو ټول وایي چې دا لاره غلطه ده دا خو په سمندر دریاب ورله دغه دی د بحر قلزم دا د بحر فارس نه یو چه ورغلې ده خو چه وسه بحر قلزم د سمندر دریاب دی کشتۍ او لوی لوی غرونه د غرونو په شان بحري بیړۍ پکې ګرځي یو خوا غر دی لوی غر دی یو طرف ته او بل طرف ته وادي سینا او د تیه میدان دی دی کې راغلی دی لار دی غل الله ما ته خو ټول قوم وچ وایي ته درته یم او دی کې فرعون خبر شو چې خبر شو فرعون ورپسې د اوو لکو لښکر راوست یو لاک تیر اندازو غشو والا یو لاک شاه سوارانو یو لاک نیزو والو او سره دغه خلق او سټول د سره روان شو اسون دی او تی ان دی نه زی دی نه پریدو پریدو چې تا دی ومو نه کم خوادي وتوي قوم وتوي پک پک او یو خواد په دریاب دی راو غرزولو بل خوا دشمن دی را پسې مونږ د توال کې لار دی غلطه ده مونږ سره خو چا کوچ اړم نشته بس کو موسی علیه السلام فکر من شو الله توي ان لمدرکون دغه لار علی دپس فلما تراء الفئتان يوم ولد قال انا لمدركون قالوا انا لمدركون قال عند شو سي الله سد اوكل الله سرا تاسو شو من قرا اغد مخامخ كاري كلا هي تاسو نشير على عند يقول زدا سريما ز شب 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 كي دار حي قل دم ترى ورسيد الله سوكم وي پد كونته دريا بوها او ها دريا پد كونته باندي او دولس لارې درته جوړوم دولس د قوم دی هر قوم پوه کا چې په یو یو لار به خپل خپل قوم ځي خو چې کونټې باندې سنگ دریاب اوو دولس لارې پکې جوړې شي دولس او الله اعلان وکړ موسی علیه السلام اعلان وکړ ایک نمبر لار د پلان کې قوم دو د پلان کې تین د پلان کې چار د پلان کې شبه جدا کېږي چې دا تقسیم شي چې زر په تیر شو او په دا دریاب کې په دا ویخ کې ولا فورا الله هوا لګولا او چې کوتا او اے او با پا میانس کی ادرے دے او با خوش بیگ بیگی خودری گی نا ادرے دے لکہ شیشے گوندے چی یو بل تخکاری چی یار پیرانش با دی روان شو پا دریاب کے زی چی دوی پوری وطل دے کہ فرعون دو رسید وی دے فرعون لگ تساہولو کچی را نوردم نوردم جبریل علیہ السلام پا یو اس پا سور راگی چی اغا اغا اس پا وچی دا وار روڑی دا سی اس پا باندې وا نو چې هغه د دې اس مخې تکړه نو د فرعون دې اس هغه بوی په لګېده نو چې اس په دې مخې شو پسې شو د اعلان وکړه وې دا زما د هیبت نه دریاب شلې درې دې زربم خو موسی را نه وته ما وشلو بس ور پسې شو او چې ور پسې شو د دریاب میاست شو او موسی علی السلام پورې وت وې د کونټه دریاب لایوسا چې یو ویړل بس دریاب جوخ شو ولک فوج سرد فرعون خدای په دریاب هلاک و اغرقنا آل فرعون و انتم تنظرون ټول به تباہ کړ او تاسو ته کتل ځکه چې دشمن د دشمن مخ کې هلاکیږي دا سم خوان کوي ټول هلاک قصه ختم دغه خدای و دغه فرعون الله پاک حکم وکړ دریاب ته په باره غرزوا او داغه وخت سره چې ځن کدنو د مرګ فرشتې ولیدې چېغې مواله انی آمنتو بربی موسی پر
رب د میمان دی الله وکلا دا اس نکی کی اس و دی دوزخ ولی دا دمر فرشتي دی ولی دی اس تا ایمان کم دی قبلی گی اللہ وی الیوم ننجی کا بی بدن کا لتکون لی من خلف کا آیا بدن دی بچکو ما تر قیامت پوری خلق دا پار دا عبرت نمونش در یا بار رو گردو قوم گردی دا چی زمون اولا کا خفاو چی قتل دی پتہ اونا لگی دا سشو اولا کا دی سشو اگی خوالو سپتہ نلگی دا پکم طرف لالد چی اگوی رال گردی دل گردی دل گردی دل د فرعون لاش د دریاب په غاړه پروت و باقي هر څه خطا او غرق شوي دا پس غرق شو شو د فرعون لاش یې ونیو را ویړه یو ځای ته یې وړو د دې به خاص صندوقونه و اوس الله خو وعده وکړه چې ته به عبرت نمونه به یو خاص صندوقونه و په هغه صندوق کې خښ کړه او د هغې به قانون ده چې د ده به کم سره او سپینه او کالي ا به یې ورسره خښول یتا غلب پی پی شوی دی چی دی دا خیندیر روی سر خو بلاغ مال دی و کالی دی و دولت دی اغیق دشپی تلی دی قبر نیرس دی او طول کالی مالی ارسی تی اولی دی اغوی اولی دی قومی بل دی خاخ کلی دی یا بل دی خاخ کلی دی ال تا پی غلب پی شوی دی اغیق تلی دی اغیق بیا رس دی کالی تی دی غکلی دی بیا بل را غلی دی بل اغیق بیا رولی دی و پی حرام مصر که اخو دی زمارونو دی تر عمی سے ثانی وی ما ولی دا مصر پا عجیب گر کے دا چه ورالم دا مصر عجیب گر تا بیوزی امتا دا غی سیل میں اوکا دی مرگرو تمی دی فرعون لوردو خود ملاقات پا نیت نگوارے دا سر ممسکو دا زیارت پا نیت نگوارے دا سر ممسکو کافر دے میں دا پیغور پا نیت وردو پا بدر کچی اویا کافران مردار شو اویا نو نبی علیہ السلام پا ساری باندے زین واچو پا سرکتا واچو لا وی ورزما نو ورغی صحابور پسیو نو دے پا یو کوی که دا بو جہل و دا غدا مرگری غرزولیو نو پیغمبر علیہ السلام دا کوی پا غالا وطاو درید دا سپا نیت ورغی دا فرعان دا بو جہل دا پیغور پانی حل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا اے ابو جہلا چی خدای سرکم وعدہ کرے وا اغمو منتا انا قد وجدنا ما وعدنا من سره چې خدای کوم وعده کړو خو موږ سوچ رښتونه مونته موږ له پته تاسو مونته ارمان که ایمان هم راوړی څنګه به خوا پیغور لا ورغلی نو ما دې مرګو دې پیغور په نیت ورز چې مخامخ وته ودرېدم ای مې خیندیر زویا تی زنا بغیرتا دوسا ارمان کتاب موسی علیہ السلام ایمان رو سخبا خوارشی و دلتا پروتے لاس لقولش اخپڑا قولش صندوق کی پروت لاس ادا سے دے دا سے اللہ سونا دا سی نی دا دی دا ملی طریقہ با داوا چی مل بشو لا سونا بیور دا سے کی خوا دا چی مل بشو دے طریقہ وا پا اغا طریقہ وان دی لا سونا پراتی دی دا ٹولو چی سمر پراتی دی بلا فرعونیان دی دا دویم نمبر دی سر کې لومبې دی پروت دی په صندوق کې او هغې وته ټمپریچر برابر کړی دی ګړی وته پرته ده چې دې وخت کې دونه یخني د ده دې وجود ته پکار ده چې دا وجود خراب خیر هسې هم نه خرابېږي خو الله او دغې ته تو کړی دي چیړې او ټوکړې مکړې ته تو کړی دي غاښونه یې مخکاري نوکان یې مخکاري تک تور وجود دی اوس دې وخت کې تک تور اوس ښه شکلې دی اوږده پوزه او دا گنده شکل عذاب نه پر حالانکه الته په د میوزیم کې د خپل دانچا ما ولیدل د پیتل وړې راښتا و کوم بوتانو ده اړې مزیدار نو دا په هغه صندوق کې پروت ته او په ډېر تک تور اوس ښه نورم وسره دي نورو له خوا هغوی بیا هغه خپل دغه ورکړي دي هغه کیمیکل په هغه کیمیکل یې محفوظ ساتلي دي دلی مو کیمیکل ورکړي دي فرانس ته وړی وو کتبه و سر پرتوا چه کل ده قبر که خخاو چه بی پاگا احراماتو که خودا غفل کتبه و سر و نو پته لگی چه دو مغا ده او بیش فرانس تا یولو اغیه ده وقت تشتو کنو پکی ده بحر قلزم ده دریاب ده مال گیا سراتو پکی وی او دو مغا غرق شوی والا ده
نو دا سی پلین پراتی دی ټول خلق دی او ګوري وتا دا عبرت ته پارا چې قران وای دا خلق د عبرت نمونه می ګوري نو پتاو لګی دا کیو سلی وته ګوري او عبرت حاصلی حاصلول شي نو ما وته دې زنه تاوی در ربه به ما اوس خدای ته پروت کنا تا خدای ربوبیت دا وکړي وکړ تا خو دې ډوړې زبر کوم رزق زبر کوم اغه میوزم کې دې پروت دې زمارو او اغه میوزم کې د دنیا اسی زونه پراته دي نو زمما په خیال کې موقوا کنه نو بل جمعه برته ان شاء الله دا غي بیان وکړو زکه چې اغه میوزم کې له ناشنا سی زونه دي اوبم د ته بیان کم او یو ډېر په دنیا کې اوم نمبر اعجوبه احرامات مصر سره حیران شي خدایا د احرامات چې د دوی جوړ کړی څنګه دي لوی لوی د تیګو یو لوی لوی بل دغه جوړ کړی دي چې دا تیګې سرته ده کټي عمره او د غوی عمره دا تیګې دا برک سره څنګه رسول دي او بیا دنه پکې لارې دي دې کې به دوی خپل مړي پرېښودل او خښول به پکې مړي به پکې پراتو زه پکې ورکوشو زما ما اني زحمد اورا سره یو بل مرګره ودا غزه فهیم صاحب امرا سره او رضا شارا سره زما ما مزوي امرا سره مونږ پکې د نورلو هغه لا غوي هغه لا شونو د کې خودو هغه زینه مو قتل ډیر لاند جوړ هغه کې چې شي کې دې اوس دم کپا کې سیو کې خود دی وي نو دا په کلونو پر پروتي خو ښه کېږي بنا دا سې جیب شي دنیا جوړ کړي نو هغه دا غي هغه د مصر چې ما کوم تاریخی زینا کتلی دی عبرت ان شاء الله العزیز آینده جو بیان کر پرونو لو یا خدای ټول خبر او خلاصه سلام چې الله می شد حق مرګتیا کړی دا پیغمبر مرګتیا کړی دا او کچا باطل سر اوچت کړی دی نو الله پاک تک ور کړی دی ذلیل کړی دی فرعون هغه طاقت چې د دنیا لوی طاقت او پاغه زمانه خلقو با عزت نظر قتل دا قدر پا نظر با تری خلقو قتل او خدای به وته و دم دعوه کردی و لیکن ترنه نپوری نمونه عبرت پروتی کبر بانده اللہ دیر خپ کیگی دا خدای که سوک مقابله کی او سرکشی کی تک تا دنیا که لگوه خوب دی دا کبر تیر شی خو خدای با بیاری زلیل کی کبر با نکو لویی با نکو من بزان تا جزا وایو چه اللہ پاک زمان سٹو که دا رب العالمین پلاس کرده کله چې غواړي نو ما بیمارول شي کله چې غواړي ما وجل شي کله چې غواړي زمانه جبا وستی شي زمانه غوګه غشتي شي زمانه سترګه غشتي شي زمانه د وجود غشتي شي قسم نه چې ما هغه میوزیم کې هغه بلاګانو ته قتل تاسو ته اوس وخت ډیر زیات کم نه نو بلې جمعې نه ځکه اوسه تاسو چې تاسو ته اوما چې دی په کومه طریقه دوی له خدای کم طاقت ورکړي وی له خدای کم طاقتونه ورکړو دوی کم بلډینګان جوړ کړی او هو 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 او دوی چې پاغه میوزم کې د دوی د زمانه کمه نخې پرتی دي یاره زویم من خو پستر ګولې دل تاسو به هم نه منې کړه دا مولا سوي لیکن دا الله په مقابله کې قسم په خدای دا خدای طاقت خو ډېر لوی دی دا الله دی او ماشي مقابله هم څوک نشي کولی دا الله دی او مچ مقابله هم څوک نشي کولی دا الله د طاقت مقابله څوک نشي کولی او الله خی چې هغه موسی علیه السلام چې ماشوم په دوی کې لوی شو بے سر او بے سامان هغه سره ما مدد وکړ هغه فرعون چې دانته به خدای وي ما نه دې چا خلاص کړی وي کله اون می په دریاب لو کړل تر نن پورې پته نه لګی دا هغه مرګرو الله دې موږ د سرکشینا د